السلام علیکم کرانه دوستانو امید درم چې ټول برخو جوړ استه مرګر په نن ویډیو کې بزړه تاسو ته یو ډیر زبردست او د خوشحالي خبر درکمه چې د افغانستان ځوان لوبغاړی نور احمد نوروستا مجيب صدرانم لوارد سوسیال ته په پاکستان سوپر لیگ کې لوبي ترسره کی همدغه سي 13 ورځ کومګه وګورو نور احمد لوانو بیا دغه خبر هم راووتل چې محمد نبی په غو ورځ باندې یعنی رواني ګل ته په پاکستان سوپر لیگ کې لوبي ترسره کی خپل ته محمد نبی ته کوم مشکل پیښ نو نبی هم که خیر همدغه نن او سبا کې الته حرکت وکي او پاکستان سوپر لیک به خپل ټیم سره یوځی کیږي او زه به تاسو وایم چې مجيب زدران لکه څنګه چې ما تاسو ته تیره ویډیوګانې کې میل ول چې مجيب زدران ډېره مشکله ده چې په ټیسټ سکواډ کې واخیستل شي هماغه سې وصل دغه وګوره مجيب زدران هم نن یعنی دغه ته روان سو پاکستان سوپر لیگ کې لوبه کول ته اول ته به پېښور زرمی په نوم باندې کوم ټیم ده هغه کې به مجيب زدران لوبې ترسره کړي او پاتې سو خبره د رشید خان او د کیف احمد اوس دغه معلوم نه ده خو ما ته داسې ښکاري چې دغو کې باید یو لوبغاړی یعنی د افغانستان په ټیسټ سکواډ کې واخلي همدغه رشید خان صحیح ده نو کیس احمد لپاره به هم یو ډېر ښه چانس وي ځکه که کیس احمد په سکواډ کې واخلي ده ته خو یولس لوبغاړو کیسې نه هم چانس نه ورکول کیږي نو دا به ښه فیصله وي چې رشید خان که چیرته دغه ټیسټ لوبې ترسره کیږي زمبابوې سره دغه مارچ میاشت کې نو دغلته باید د خالي رشید خان هم واخلي بس صحیح ده ځکه کیس احمد لپاره به هم هلته پاکستان سوپر لیگ کې لوبې کولو لپاره او دغه لیګونه ډېر زیات مهمه دي دا په دې حساب باندې مهمه دي که همدغه لیګونه کې د افغانستان ځوان لوبغاړي وځلیږي یا دا نور لوبغاړي که وځلیږي نو دغه د نړیوال لیګونه چې کوم دي د دغو نظر په دغو لوبغاړو باندې کیږي د دوی فارم ګوري ګوره وایي دا لوبغاړی څومره ښه وځلید راځه دا خپل ټیم کې واخله نوین الحق به زه تاسو ووایم چې هغه ویسټ انډیز لیګ کې چې ښه پرفارمنس ورکړی دی هغه په وجه باندې دغه ټي ټوینټي بلاس کې مخیستل شوی ده ټي ټوینټي بلاس اکاونټ هم ورته ویل کیږي ډېرې زیاتې پیسې دغه لوبغاړو ته ورکول کیږي درې میاشتې دغه شل اوریزې لوبې په انګلینډ کې ترسره کیږي جون میاشتې کې شروع کیږي وګوره همدغه لیګونه کې ښه وځلید نوین الحق نو هغه د په ټي ټوینټي بلاس کې مخیستل همدغلته کیف احمد ته به هم ښه موقع برابر شي پاکستان سوپر لیگ کې کیس احمد تم باید اجازه ورکړي که پاتې سو دغه ټیسټ لوبې د قدام چیرته ترسره کیږي رشید خان د خالي پکې واخلي او دغه څلور لوبغاړي چې کوم دي دغه د پاکستان سوپر لیگ ته پرېږدي ځکه دغه لیګونو نه دوی ته دغه نورو لیګونو کې چانس جوړیږي او بل طرف ته دغه یو ډېر ښه خبر ده چې مجيب زدران دوی په ټیسټ سکواډ کې وانخیسته ځکه مجيب د شل اوریزو او د 50 اوریزو لوبو بهترینه لوبغاړی ده خاص کر په شل اوریزو لوبو کې ټیسټ کې خو باید مجيب ته بیخي موقع ورنه کړي ځکه دغسې یو نیم لوبغاړی د هماغه فارمیټ لپاره جوړ شوی اوس که ټیسټ کې نه مجيب چانس ورکړي دي د بالینګ هم بیا خرابیږي ټیسټ کې 15 اوره شل اوره هم یو بالر ترسره کولی شي نو دغه یو ډېر ښه خبر ده زه خو ډېر زیات په خوشحاله سم زه وایم چې د افغانستان دغه ټول لوبغاړي په هر یو لیګ کې نه تنها په پاکستان سوپر لیګ کې بلکې هر یو لیګ کې دوی ته باید موقع ورکړي چانس ورکړي چې دغوی لپاره بلته ګټه به هم وسي همدغه سې دوی به د نړیوال سطح باندې په هر یو لیګ کې بیا اخیستل کیږي خو دغه نبی چې کوم ده دغه دا نن او سبا کې که خیر روان سي پاکستان سوپر لیګ کې لوبه کولو لپاره دغلته پاتې سوله خبره دي رشید خان او کیس احمد اوس دغه دواړه معلوم نه دي و ډېر چیرته داسې یو هغه تېره ورځ ما یو سکواډ نشر کړی و هغه کې دواړه ټیسټ سکواډ کې شامل کړي دي دې څه مطلب هلته ظاهر خان هم د دوی سره زه خو وایم چې رشید خان هم باید په دغه ټیسټ لوبه کې زمبابوې سره ټیسټ د هندوستان سره یا آسټرالیا سره د موږ ټیسټ لوبه ده بیرته رشید خان په سکواډ کې اخلي همدغه ظاهر خان هم صحیح ده ورکې دغه وقار سلام خیل یو بل بالر ده هغه هم ټیسټ لوبه ته صحیح ده رشید خان باید دوی پرېږدي دغه لیګونه کې ولوبېږي دوی ته به رشید خان ته به هم ډېره زیاته ګټه ورنه ورسېږي ځکه ډېر قیمته به یې باندې مخیستل شوی ده او پاتې سوه خبره د افغانستان دا نور لوبغاړي خاصې نم روان دي مجيب زدران هم نن روان سو نور احمد هم تلی ده نبی به هم نن او سبا کې که خیر روان سي او دې نه علاوه کیس احمد او دغه کیس احمد هم باید ورخوسي کې او رشید خان هم باید زه خو وایم چې ورپرېږدي نو دغه به یو څو ورځې کې واضح سي که چېرته دغه ټیسټ لوبې هم اوس نه معلومه دي اوسه پورې د افغانستان دغه ټیسټ لوبو یعنې د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه د ټیسټ لوبو اعلان هم نه ده سوی تاسو خپل نظر لاندې ما سره په کمنټ کې شریک کړئ او د کرکټ تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی شئ نه نسې دغلته پارک ته راغلی وم نو ما دغه خبر ولیده نو ما وغوښته راځه تاسو سره هم شریک کړم او نور ښه وخت ولرئ الله پامان.